د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې د خپل ولس لپاره تیرې د خپل سره پکې د خپل ولس لپاره تیرې د خپل سره پکې د خپل ولس لپاره تیرې د خپل سره پکې د کور نه لري مسافرې نو تازه کا وژنې د کور نه لري مسافرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ستا برکت جمعشته دی پکې جمعشته دی ستا برکت جمعشته دی پکې جمعشته دی ستا برکت جمعشته دی پکې جمعشته دی ته مو محراب ته مو منبرې نو تازه کا وژنې ته مو محراب ته مو منبرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ستا په مرګ ټول وطن ژړېږي آشنا ته چرته یې ستا په مرګ ټول وطن ژړېږي آشنا ته چرته یې ستا په مرګ ټول وطن ژړېږي آشنا ته چرته یې شهید جان زمو د زړه سرې نو تازه کا وژنې شهید جان زمو د زړه سرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې زه قرار جان درته د خپل زړه دا دعا کوم زه قرار جان درته د خپل زړه دا دعا کوم قرار جان درته د خپل زړه دا دعا کوم د هر دښمن لپاره سپرې نو تازه کا وژنې د هر دښمن لپاره سپرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې د چا زړګۍ د چا ځیګرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې ته د ملي اردو عسکرې نو تازه کا وژنې توجه زخم غوښنه ده دا سکه در لسلو سکه در شل افغانی نو سکه در پنزوس افغانی نو سکه د سل افغانۍ نوټونه کوم چې په تریز کې موږ ترې کار اخیسته زما ورونو د ټولو ملکي او نظامي اړوندانو څخه مې هیله غورځوداده او د جناب غوري صاحب پیغام هم دا دی چې هیڅ چا ته اجازه مه ورکوئ چې د شینوارو په مربوطاتو کې له چټر یو ملغوزي کالدار څخه کار واخلي مننه